سنه پناه غوخته فرشتي فرمای رب دوزخ نه پناه غوخته الله فرمای دوزخ کتل ده وی نه دی لیدله الله فرمای تاسو گاوا شه دی ټولو لما د جهنم نازادی ورکو وای سبحان الله نو پدا سی مجمع کی او پوڈری دوام ناشتو نو آقا یو پوڈری پلتا ہوئی چو دنیا کی خوم بس کل اچانا چپڑی پٹو پوڈر پیال کل اچانا سپلیخ پٹو پوڈر پیال کچانم سادر پٹک نوم پیڈر پیال دنیا کی خوم تول اروانی وی جاڑی اکڑی او کل اللہ پاک سیدھا جنتم دا دید برکت بوتلو نو بدا با پاکی بلا دوسو ہوا خو دیکھ ڈیرا کا تمانا دا ہو دوسرا مطلب خیراتی بے تکلیفہ پوش میں کپے نہ والله چې داسې جنت ته دل غډیر ګرانګار دي چې موږ سره یو یو حساب کوي چې دا دې چل کړي وي هر سړی ګریوان کیوں کرے ہیں قیامت کې الله وی چې دا دې چل کړي بیا به جواب پولیس او یو خو نه دی چې او بهش مار موږ ته خپل ګناهونه یاد دي کنه یاد نه دي الله دې موږ معاف کړي امين که په حساب کتاب شو الله دې راګران ادا هو کدا غسی الله پاک پکې او په خلو نو دنیا کې ډیر راګ نه دا کړي تکلیفونه نه دي برداشت کړي نم ډیر دا جوت کړي دي او نم ډیر منځونه کړي دي او نم نپلی روزي نی ولي دي او نم ځان ستړي کړي دي نو بلدا به دوسه نی اسی به سب الله جنت را کی الله دې اسی به سب جنت را کی امين وای اخی دا پارا دا مقدا چې مونږ او تاسو له الله دا مدارس را کړی دي دا موقع الله را کړی دي دا